کې زمونږه د فرست لاین ورکرز لپاره هیلث ورکرز لپاره زمونږه د ویکسین یو مهم وچلیدو. هغه کسان خو به انشاءالله 21 ورځې بعد دوباره دویم ویکسین خپل کیږي. اوس مونږ ته نوی کیپ چې کوم د ویکسینو راغی دا زمونږه ضلع ته هینډ اوور شوی دی او په دې کې زمونږه محترم مشران د 60 سال نه په بره باندې هغوی شامل دي. د هغوی دپاره به دا د ویکسین د هغوی دپاره راغلي دي. دوی به یو د نادرا سره خپل نمبر اخلي. هغوی دپاره به 1166 دوی نادرا ته لیږي په موبایل باندې. هغوی باندې به دوی ته یو پن کوډ راځي، د دوی د ویکسینیشن تاریخ به راځي او دوی ته به د متعلقه سنټر نوم راځي. اوس چې کم زمونږه مشر ته دا خپل پن کوډ راغی، تاریخ ورته راغی او د متعلقه سنټر نوم ورته راغی، دی به هم په هغه وخت باندې دغه ته ځي، سنټر ته ځي او دته به دا د کووډ ویکسین کیږي. دا زمونږ چې کم سنټر دي دا زمونږه یو ډي ایچ کیو هسپتال دیر خاص دی. بیا زمونږه 9 هسپتالونه په ضلع کې دي. هغه جي 3 کیټګري دي او 4 زمونږه آرسیز دي. 3 کیټګري زمونږه یو دی پاتراک، یو دی زمونږه براول، یو دی زمونږه واړی. دغه شانتې زمونږ سره 4 آرسیز چې دي نو آرسی بیبیوړ، آرسی شرینګل، آرسی تارپتار او ورسره چې دی نو بل آرسی هم زمونږه 4مه چې ده هغه هم ده. نو په دې کې به زمونږه دا ویکسینیشن کیږي او دغه شانتې به زمونږ ټایم دی د 8 بجو نه والا، د سهار 8 نه والا تر د ماښام د 6 بجو پورې به دا ویکسین بغیر څه دغه نه په ټرین کسانو باندې به دا کیږي انشاءالله. طریقې هغوی له ډېر ښه ورځي، دا په غوښه کې والی کیږي او دا کې به زموږ سټاف چوټي نه کوي. د هفتې یا د اتوار د چوټۍ څه کنسپټ دی کې نشته دی او زمونږه دا به دغی خواستي ټولو خلکو ته، مشرانو ته د 60 سال نه اباو چې څومره دي چې خپل پن کوډ والي که په خپله باندې په دغې چل نه پوهېږي، په کور کې بل کس دغه د پن کوډ والي او دغه شانتې خپل سنټر او دغه نوم معلوم کړي او په متعلقه سنټر ته په خپل صحیح ډیټ باندې